منی تایب مشروط طور ماندی با حکومت کوي ملګر عزیزانو په پا پاکستان کې دا پیپلز پارټي او دا نون لیگ او نور دا وړې وړې غشمیر څه پاتيان دي دغه با لیستابلیشمنت سره معاهده وکړلا او بیا په اقتدار کې رال په دغه حالات لوجي په دا وجي چې کوم ملکی امریت وي هغه ملک ته بیرونی ملک امداد نه ورکي ولی موږ ملک انحصار شې دی د بل چا په ټکو باندې دی موږ بل مدن سي دي هغه دا کرپشن نظر کړی دی موږ به همیشه دغه حالي امریکای څخه ډالر غوښتي اسرائیل څخه ډالر غوښتي له نورو یورپي یونین څخه ډالر غوښتي په هغه به موږ ګزارایي موږ سیاسي لیډرانو هیڅکله هم د دې ملک معیشت پالیدو او د عوام ته مراحت ورکولو غه هیڅ پروګرام نه وشي په دغه وجه په یو وخت یو دویس کاله مخکې عمران خان را ولاړ شو هغه د دا ملک لپاره جهد شروع کړي چې دا ملک عوام دا ملک د ذخایرو ملک دی غیرتمند عوام دی دا به موږ پورته کوو او له تمامې نړۍ سره به پاکستان غه یو اسلامي دغه مطابق باندې یو طاقت په طور باندې به ښکاره وي مګر دغه اسټبلیشمنټ او دغه پی ډي ایم سیاسي قوتونه دوی دا نه وخواښ چې دا ملک جوړ شي دلته وایي چې زموږ حکمراني زموږ راجداري په دا ملک کې نافذ وي که عزتونه خرڅېږي که هر غلط کار کېږي ملګرو عزیزانو یو مختصره خبر درته کوم چې هم کم دی خاص خبره دا شی ده که زموږ یوه خور زموږ یو ورور را ولاړ شو په دا ملک کې د ملک او د اسلام پاکه خبره وکړله هغه په جیل کې بندي کېږي هغه بې عزته کېږي او که چا ډانس وکړي هغه په میډیا ښکاره کېږي هغه ته میډل ورکول کېږي دا اسلامي ملک دی دا بالکل اسلامي ملک دی مګر دغ باندې د غدارانو حکمراني ده دا غداران دپاره عمران خان را ولاړ شو تحریک شروع کړي چې دا غداران زه په دا ملک څخه پاکو او پاکستان به خپل د قاضي اعظم چې په کوم اصل روپ کې دا ملک جوړېدو خواب او سیسټم روان کړی وو هغه په مطابق به تکمیله کوم نو دا ملک را ولاړ شو عمران خان غړي غلا کړی ده پاکستان په دنیا کې په انصاف رسائی کې په کتابو کې واضح تور دی 58 نمبر باندې دی اته پنځوسم نمبر باندې دی دونی کمزور انصاف په دنیا کې په عوام ته ورکوي زما دنیا ته دا وایم صحیح غلط یاست دا دونی ایماندار ملک دی ته خپل ملکو کې عدالت وشکې فیصلې مه کوئ دلته راځئ فیصلې کوئ دا په اول نمبر کې دی ته غړي غلا باندې ثابت وزیر اعظم کښته کوي دا دونی بغیرت پی ډی ایم او دا ناروا اسټبلیشمنت دا ملک ټکور ټکور کوي نن ما روزه مات کوي بازار ته مازیګر رالمه قسم په خدای چې به مو یو ته وکتل عجزه به ناست وو بل به معذوره ناست وو بل به بېروزګاره ناست وو ما چې اوس لس لس ورکوم تر کله به رسوم زموږ ملک دونی ګراو سو دونی ټکور ټکور سو چې عزت اوس خلق زیاته خرڅوي ملګرو عزیزانو زه به دا ناروا حکومت له دا وایم چې ناهیله یې بغیرت ہے غدار ہے دا غیر ملکی جنٹو پر ٹکڑو دی گزارا دا زان قیمت پیدا کا زان کی فیرت پیدا کا پل معاشیت فعال کا پل عظیم لیڈر دا اسلام لیڈر دا امت مسلمہ لیڈر عمران خان آزاد کا او اقتدار ور کا اگر وزیر اعظم نے دیا دے ملک بچا دی کتا سدا کا غداری کوئی دا ملک با آخر ختم سی ٹکڑے ٹکڑے سی او تا دا غداران جرنیلان او دا غداران سیاسی لیڈران ته خو هر څه دلته ریکټر کېږي بیا بار ملک کې تاسو جزیرې دي او دا غدي منګای په غریب عوام چوي تر تاسو غلو تر تاسو ډاکو ګان او تر تاسو بے مان څوک نستا ملک ته لوټلې دي زیات خدای روي ته وګوري اسلام له خاطر دا عوام له خاطر له خدای وېرېږي دا لا کلمه په نامه ځاڅه ملک دي په دغه مان جراحه بوکي واخر دا وانه الحمدلله رب العالمین